بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ګورئ زمونږ یوټیوب او فیسبوک چینل تجوید القرآن ان پښتو ود نثار محمد نن به مونږ د میم ساکن قواعد باره کې وایو چې کله د میم ساکن نه بعد با راشي نو هلته کې به غنه کیږي او په میم کې به غنه څنګه کوو چې دواړه شونډې به یو بل سره میلاو شي او په هغې کې به لږیسار شو او دومره وخت به پکې تېرو څومره وخت چې یو الف ادا کیږي ميم ساكن نفس تي باراشي نهل تبا وميم كي غنكو مثال په تور باندې ربهم بهم ربهم بهم فربهم بهم کې میم ساکن دی او ورپسې با راغلی ده نو د میم ساکن نه بعد چې کله با راشي نو په دې میم کې به غنه کوو او په دې کې به لږ ساری کوو د یو الف په مقدار باندې یعنی یو الف په ادایګیه چې څومره وخت لګي دواړه شونډې به میلاو شي او لږ به ایسار شو او دا به داسې وایو ربهم بهم ربهم بهم د دې بل مثال دی ترمیهم بحجارة ترمیهم بحجارة ترمیهم بحجارة کې میم ساکن دی او ورپسې با راغلی ده نو چې کله د میم ساکن نه بعد با راشي نو په میم کې به غنه کیږي او دا به داسې وایو ترمیهم بحجارة اوس د دې نه بعد بله قاعده ده چې د میم ساکن نه بعد میم ساکن نفس چې میم راشي نو هلته به هم غنه کیږي چې د میم ساکن نه بعد میم راشي نو هلته کې به هم غنه کیږي لکه څنګه لهم لهم په لهم کې میم ساکن دی او ورپسې میم راغلی دی نو په دې میم کې به هم غنه کیږي او دا به داسې وایو لهم لهم نن مونږ ووې چې د میم ساکن نه بعد کله میم راشي یا با راشي نو په دې میم کې به غنه کیږي او دا غنه به څنګه کوو چې دواړه شونډې به میلاو شي او لږ به پکې حصار شو په دومره مقدار باندې به په دې کې وخت لګوو لکه په څومره وخت کې چې یو الف ادا کیږي او دا غنه به کوو په میم کې هم او په با کې هم چې د میم ساکن نه بعد کله با راشي او میم راشي نو بیا به په میم کې غنه کوو مثالونه څه دي دا د میم ساکن نه بعد با او میم ساکن نه بعد با او دا به داسې وایو ربهم بهم ترمیهم بحجارة او د میم ساکن نه بعد میم د دې دا مثال دی او دا به داسې وایو لهم لهم صدق الله العظیم.